السلام علیکم کرانو دوستانو نن بازا تاسو وایم چې د افغانستان رشید خان څنګه د محمد نبی ټیم په پاکستان سوپر لیگ کې توبه غره کړې ده او یو ډیره مهمه لوبه ونه ګټلې ده نن د حضرت الله زازی دوی ټیم لوبه تر سره سوله زازی بیا ول ورته لوبه نه ده تر سره کړې او سبا ته په پاکستان سوپر لیگ کې د کوم کوم ټیمونو لوبه تر سره کیدونکې ده ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر سبا تاسو پوسی زبا تاسو وایم چې په پاکستان سوپر لیگ کې د غشپګم لوبه سکوم نن تر سره سوله دغه د کراچی کینګز په نوم باندې سکوم ټیم د کوم کې سي د افغانستان نبی مرته لوبه تر سره کی هغه لاهور قلندر سره لوبه تر سره کړله سي لاهور قلندر لپاره د افغانستان رشید خان بیا لوبه تر سره کی په دغه لوبه کې کراچی اول بیټنګ تر سره ک په شل اورو کې 101 او رنز ټارګټ د رشید خان دوی ټیم ته ورکړو د دوی لپاره بزتا استوېما شرجیل خان ورته شپېته رنز کړې دي بابر اعظم ورته 101 رنز کړې محمد نبی او زربیا ورته ناکام سوې ده سوله سوبالو باندې صرف 15 رنز کړې دي یعنی سست لوبه هم کړې بالون هم زیات وهلې خو به هم اغه سی بیټنګ نه تر سره کړې دغه نه علاوه جو کلاک ورته سړي رسن ذکر دي خو کبالرانو ته منګ راسو پنن لوبه کې بزتا استو وایم سي رشید خان یو زل بیا د غد لاهور کرندر سومله باران سي دي ټولو نه خب بولنګ تر سره کړی ده رشید خان په سرور او رو کې صرف سړي رسن زور کړی دی او د مقابل ټیم یو لوبغاړی ایم اوټ کړی ده اغه بابر اعظم ورته رشید خان ډیر اساس وخت کې اوټ کنه دوی دغه ټارګټ 200 پورې رسو او دغه پیچو ته کمنګ وکړه دغه باندې زیاتره بولران هر یو بالر ډیر سخت سخت ټکیږي تاسو ګورئ دلته حارث رؤوف یو ځل بیا ډیر سخت ټکېدلی د زمان خان هم ټکېدلی د شاهین افریدین بیا په څلور اورو کې یو ډیر زنځه ورکړی دی خو د افغانستان رشید خان څلور اورو کې سر سړی زنځه ورکړی او د مقابل ټیم یو لوبغاړی ایم اوټ کړی ده او بل طرف ته که منګ د لاهور کرندر بیټسمینانو ته راسو په دغه کې فخر زمان 106 رنځه په شپېتو بالو باندې کړی دي 106 اویا سټرایک ریټ باندې ورته لوبه ترسره کړې ده او لاندې کې بیا سمیت پټیل هم 26 رنځه کړي دي محمد حفیظ هم 40 رنځه کړي دي نو دغه لوبه ته که منګ راسو رشید خان ورته زبردست بالنګ ترسره کړی ده کنه دوی دغه ټارګټ ډیر زیات کې خودو خو د نبی بالنګ که منګ وګورو په دغه پاکستان سوپر لیگ کې خو ډیر ښه بالنګ ترسره کړي خو بیټنګ کې بیخي ښه نزلېږي نن دریمه لوبه تر سره کړله چې بیخي پکې پرفارمنس ورنکړه حالان کې نن بولنګ کې څلور اورو کې 20 رنز ورکړي دي او د مقابل ټیم یو لوبغاړی ایم اوټ کړی ده نو دغه لوبه ول د رشید خان دوی ټیم په 6 وکټو باندې ګټلې ده چې څلور بالم پاتې سوي یعنی شلم اور کې دغه ټارګټ پوره کړی ده اصل کې غرمې ټایم کې نن د حضرت الله زازی دوی پېښور زلمی ټیم سکوم دغه د ګربز دوی ټیم سره لوبه تر سره کړوله دغه لوبه خو ورنه بیا دی اسلام آباد یونایټیډ یعنی رحمان الله ګوربز دوی ټیم ډیر په اسانۍ سره دغه لوبه ګټله او 108 په ترنځ ټارګټ په خبر زرمه ورکړه او هم دغه اسلام آباد په بارسم اور کې دغه ټارګټ پوره کړی د سی ګوربز په نن لوبه کې شپاره سوبالو باندې 20 مهم رزور کړی دوه غټ شپږ دی او وسلوري دی وهلې ده د زازی په حق باندې ما تاسو ته 13 ورځ خه ویډیو کې خبر درکړه او سی زازی به دغه لوبه نه مخ کې به زازی باندې هغه ټیسټ کیږي که چیرته دغه ټیسټ منفی راسي نو بیا هغه صورت کې زازی لوبيږي او بدبختانه زازی دغه ټیسټ کوم د کرونا وایرس ټیسټ منفی نه مثبت راغلی دی یعنی پوزیټیو راغلی ده د کوم په وجه باندې زازی اوس پورې کرنټین د کوټه کې بند ساتلی ده او بل طرف ته وهاب ریاض او کامران اکمل ټیسټ بیا منفی راغلی ول هغوی وهاب ریاض خو نن لوبه کې هم تاسو به کتلی هغه لوبه هم ترسره کړی نو د دغه په وجه باندې زازی په نن لوبه کې پېښور لپاره نه و لوبېدلی که خیر دغه راتلونکې لوبه بیا دوه درې ورځې وروسته د پېښور زلمی دوی ټیم لوبه د هغه وخته پورې به انشاءالله تعالی زازی ښه سوی او د خپل ټیم سره به یوځای کیږي ځکه د پېښور لپاره زازی ډیر زیات مهمه ده زازی نه بغیر تاسو وګورئ د دوی بیټنګ ښه ده خو زازی سي ورته راسي دغه بیټنګ به نور هم ښه سي او همدغه سي سبا ته یعنې د دوشنبې په ورځ باندې به پاکستان سوپر لیگ کې یوه لوبه ترسره کیږي چې دغه کې کویټا ګلیډیټر ټیم سي کوم ده ملتان سلطان سره لوبېږي دغه دواړو ټیمونو کې خو کوم افغان لوبغاړی نشته دغه نور احمد خو کویټا ګلیډیټر کې اخیستل سوی ده خو نور احمد نړیوال جام کپ کې مصروفه ده نو سبا ته دغه لوبه ترسره کیدون کې د سه شنبه په ورځ باندې بیا که خیر یو زبردست لوبه په پاکستان سوپر لیگ کې ترسره کیږي